السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری کرسمس ڈائریکٹ مطلب دا نہ کیږي چې اللہ نے یا خدا نے بیٹے کو جنم دیا یا اللہ نے بیٹا جنا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے یوم ولادت مسیح علیہ السلام کی مبارکباد دې د مطلب کیږي۔ باقی عیسایانو داسې عقیده نه دی چې څنګه چې په انسانانو کې کیږي چې یو مرد اور خاتون په منځ کې حق زوجیت ادا شي، هغه نتیجې کې استقرار حمل وشي، بیا اولاد پیدا شي. دغه شان عقیده د عیسایو یوې طبقې هم نه دی، یعنی هغه دا نه وایي چې معاذ الله الله تبارک و تعالی اور مریم علیہ السلام دغه شان تعلق، بالکل داسې نه وایي. هغه وایي چې عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بیٹا بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ دے دین نفی کړی دی، متخذ اللہ صاحبتا ولا ولدا، نہ اللہ صاحبہ جوڑا کړی دی نه بیٹا جوړ کړی دی. د جن والا اعتقاد د کرسچن نه دی. تی دا میری کرسمس خدا ہرگز مطلب نہ دی، دا کی میلاد مسیح پر آپ خوش ہوں یا آپ کو مبارک ہو. جزاکم اللہ.